نیوز پری چینل لیدونکو سلام وخت مو په خیر ستړي مشه پام وکړئ درې ډیرو مهمو خبرونو ته محب وایي شیخ رشید له طالبانو د پاکستان ملاتړ په شاکړ مننه یې کوو د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب د پاکستان د کورنیو چارو وزیر شیخ رشید څرګندونو ته غبرګون ښودلی دی نوموړي پر خپل ټویټر لیکلي چې دی له طالبانو څخه د پاکستان د ملاتړ د افشا کولو په اړه د شیخ رشید څرګندونې ستایي محب زیاته کړې چې افغانستان د شیخ رشید په څیر نورو زړورو پاکستانیانو ته اړتیا لري څو په افغانستان کې د روانې جګړې ضد څرګندونې وکړي د ویلو ده چې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر شیخ رشید ویلي و چې د طالبانو کورنۍ په پاکستان کې دي او ډرای مړي هم پاکستان ته لیږدول کیږي بل لور ته د خوست چارواکي د دې ولایت په نادرشاه ولسوالۍ کې پر چاودیدونکو توکو بار دی و ډاک موټر د نیولو خبر ورکوي د خوست امنیه قوماندان سمنوال سیف الله سرحدي نن ازادي راډیو ته ویل د غیواره د موټر چې تاسو یې وینئ تقریبا 3 یا 4 ټنه منفجره قوي مواد دي چې په څنګ کې د لاینونه هم درنګه 15 یا دانې پکې 15 کیلویي بمونه دي دا د دښمن له طرفه تبیا شوي و غوښتل زموږ د خوست شریف ولسونه په وینو کې ولمبوي خوشبختانه د خوست د کشفي او امنیتي ځواکونو د ولسونو په همکارۍ بېګا شپه د نادرشاه کوټ په ساحه کې د خوست ګردیز په لاین کې لاسته راغی د خوست امنیه قوماندان ویل دا چې بریدګر کوم ځای په نښه کړی و وروسته به څېړنو کې معلومه شي خو دوی ته معلومیږي چې خوست ښار کې د برید پلان درلود او سیلاب کلو اردو وایي د ننګرهار حصارک او شیرزاد کې 18 وسلوال طالبان ووژل شول د 201 سیلاب قلو اردو د ننګرهار په حصارک او شیرزاد ولسوالیو کې وسلوالو طالبانو ته د مرګ ژوبلې د اړولو خبره کوي د دې قلو اردو ویان د سید مقصود هغه رسنیو ته په واستولي پیغام کې وایي چې د افغان امنیتي او د فیسبوکونو دغه عملیات د دې ولسوالۍ په غوسیمو کې شوي چې وسلوال طالبان پکې راټول شوي وه د زیاتوي د دغو عملیاتو په نتیجه کې 18 وسلوال طالبان وژل شوي او لاس نورې ټاپیان دي د نوموړي په خبره په دغو عملیاتو کې د ماین پاکۍ ټیمونه 14 ماینونه چې د تخریب لپاره په لویو لارو کې ځای پر ځای شوي وو هم شنډ کړي دي وسلوالو طالبانو د روسا د دغه ادعا په اړه څه نه دی ویلي لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره